Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Program Nakhy Menz sir azim Irfan Khan. Azim Muhammad Faheem. پا امریکا کې د امریکای په خار په نیویارک کې د پی ای ای ملکیت روزویلټ هوټل متعلق دا خبرې راځي چې پاکستان حکومت وفاقي حکومت د هغې نجکاري کوي ورځ نیمه مخکې دا خبر هم راغی چې د امریکای صدر ډونلډ ټرمپ د دغه هوټل د اغستو کوشش کړی دی یا هغه د دې خواهش لري پاکستان کې اپوزیشن جماعتونه په دغه باندې ډیر زیات اعتراض کوي چې ولې حکومت دې خبرې ته مجبوره شو چې هغه پاکستان کې دغه پی آی اے ملکیتي هوټل خرڅوي د راتلونکي شپږو کالو کې یعنی په کال 2018 کې به وایي چې دغه عمارت ته به د یو ورثي حیثیت ورکړی شي او څه داسې مجبوریانې دي چې حکومت دغه هوټل خرڅوي نن چې کوم د ایویشن قائمه کمیټې وه پاکستان کې هغې د دغه نشکارۍ حوالې سره څه سوالونه پورته کړي دي په حکومت باندې ډیر تنقید کړی دی د پرائم منسٹر عمران خان صاحب مؤمن خصوصی زلف بخاری صاحب متعلق هم ډیر اعتراضات مخته راغلی دی په دغه باندې مهم تاسو خبرو او په دې به هم خبرو چې په نیویارک کې اصل صورتحال څه دی آیا ډونلډ ټرمپ واقعي د دغه هوټل اغستو خواهش لري یا کوشش کوي نور څه صورتحال دی په دغه باندې به هم تاسو پروگرام کې خبرو د پروگرام دویم موضوع کې مونږ ذکر کوو چې د خیبر پختونخوا کې په کال 2012 نه د کال 2014 پورې کم مفت کتابونه ورکړې کیږي سکولونو کې په هغه کې د یو عرب شپږ او یا کروڑ روپو کرپشن شوی دی نیب خیبر پختونخوا تحقیقات کړې دي او د هغې د تحقیقاتي رپورټ تر مخه په دغه څلورو کالو کې یو عرب شپږ او یا کروڑ روپۍ د خیبر پختونخوا ټیکسټ بک بورډ د لاندې چې کم کتابونه مفت تقسیمېدل په هغه کې دا دومره کرپشن مخې ته راغلی دی څوک په دغه کې ملوث دي ککړ دي هغې به هم تاسو سره ذکر کوو او د پروګرام اخري موضوع کې به مونږ ذکر کوو چې وزیر اعظم عمران خان صاحب دلته د خیبر پختونخوا کابینې اعلان کړی و چې کم درې میاشتې د کورونا وایرس د وجې نه خلک په کورونو کې دي کاروبارونه بند دي کرایه‌دار به مالک مکان نه تنګوي د بجلی په بلونو کې به هغې ته مونږ رعایت ورکوو خو نه د پرایم منسټر عمران خان صاحب او نه د خیبر پختونخوا کابینې په دغه احکاماتو باندې اوسه پورې څه عمل درآمد شوی دی او خلک هغه شانتې د مشکلاتو سره مخ دي فهیم صاحب د پی آی اے ملکیتی هوټل په نیویارک کې د هغې خبرې کله رالی د نجکارۍ حوالې سره په هغې باندې ذکر کوو خو غواړم دا چې هلته په نیویارک کې د وایس آف امریکا سرکار کوونکی خبریال صحافي فضل الله صاحب هم موږ سره د سکایپ د لارې شریک دی هغې به موږ سره نور هم معلومات شریک کوي خو هغوی هلته یو رپورټ تیار کړی دی د دغه هوټل د نجکارۍ حوالې سره هغه معلوماتي رپورټ غواړم چې هغه اول موږ وخایو او دغه نه بعد د هغوی سره بیا موږ خبرې اترې وکړو پروډوسر صاحب کوم چې فضل الله صاحب یو رپورټ تیار کړی دی هغه رپورټ موږ غواړو چې هغه تاسو وچلو دا ودانه په نیویارک ښار کې د روزویلټ هوټل ده چې د پاکستان د کامی هوایی شرکت پی آی اے په ملکیت کې ده د پی آی اے ادارا په پاکستان کې د مالی تاوان سره مخ ده او ورسره د جهاز الزونکو یا پایلټانو د جعلی اسنادو په اړه هم له تیرو څو ورځو راسې په مطبوعاتو کې بحث روان دی خو اوس دا ودانۍ د خرڅولو یا نجکارۍ په اړه بیلابیل خبرونه مخې ته راغلي دي د پاکستان د قومي اسمبلۍ د نجکارۍ کمیټې ته د یاد شرکت یو چارواکي ویلي د امریکا صدر ډونلډ ټرمپ غواړي د نیویارک په منهټن سیمه کې موجود روزویلټ هوټل واخلي د واشنگټن پوسټ د یو خبر تر مخه امریکایي صدر ډونلډ ټرمپ دا مهال په هیواد کې لږ تر لږه اووه لوی هوټلې یو شمیر د سیلګرۍ ځایونه او کلبونه هم لري د پی آی اے د چارواکو تر مخه روزویلټ هوټل له تیرو یو کم سل کالو راسې ګټه کوله خو تیر کال یې یو نیم میلیون ډالر تاوان کړی دی د کوم وروستو چې دوی دا مشوره ورکړې چې یاد هوټل دی د یوې لویې مودې لپاره په اجاره ورکړل شي د دې هوټل په اړه ویل کیږي چې 19 منزله او 1015 کمرې لري او دا وخت د نیویارک په ګرانو ځایونو کې شمیرل کیږي په تیر وختونو کې هم د دې د خرڅولو یا نجکارۍ خبرونه بیا بیا مخې ته راغلي خو د پی آی اے د چارواکو لخوا دغه خبرونه رد کړی شوي وو په کال 1940 کې جوړ دا هوټل د پاکستان قومي شرکت په 1909 کې په اجاره اغستی و چې پکې دا یو نقطه هم شامل وه چې دوی شل کاله پس د دې ملکیت هم اغستلی شي
رستو په 1999 کې د هوټل د پی ای ای په ملکیت کې راغلو. دا خبره هم د ذکر وړ ده چې په لومړي ځل د پاکستان یوې سرکاري کمیټې ته ویل شوي چې کوم خاص تن دا هوټل په بیا اغستل غواړي، خو حکومت تر دې دمه د دې د خرڅولو کومه پریکړه نه ده کړې. د وایس اف امریکا په نیویارک کې خبریال فضل الله صاحب چا چې دغه رپورټ تیار کړی دی هغه زمونږ سره د اسکایپ له لارې شریک دی، غواړو چې دغې نور هم معلومات مونږ واخلو. السلام علیکم فضل الله صاحب. جی وعلیکم السلام، استاذ ډیره مننه زما سره د خبرو کولو لپاره. مننه فضل الله صاحب د وخت را کولو. دغه رپورټ تاسو کوم نن تیار کړی او هغه موږ ووم چلو. پښتنه دا ده چې خبرې راځي ډونلډ ټرمپ ډیر زیات خواهش لري چې دغه هوټل واخلي، آیا واقعي داسې خبرې راغلي دي؟ خدا دا چې ډیر اهم پښتنه ستاسو وکړه، خو زه به تاسو لوګون ته نورم په تفصیل کې د دې هوټل حوالے سره ووایم چې دا په کال 1940 کې دا هوټل جوړ شو. په دې باندې هغه ټیم یو کروڑ او شل لک ډالر خرچ راغلی و. په دې وخت کې چې کوم دا هوټل کم ځای کې واقع دی، زه به دغه لوګون ته بیک گراوند تاسو ته ووایم چې دا د نیویارک هغه مرکزی یو مرکز سنټرل دی، سنټرل ځای دی، او د دې سره کتا سو ګورین د دې مخې ته ګرینډ سنټرل چې کوم ټرمینل دی چې کوم د بسونو او د ټرینونو اډا دا چې کوم ټول نیویارک ته د دغلتنه ترانسپورت زی او د امریکا نورو ایالتونو ته د دک ځاینا د ترانسپورت چې کوم سرویس ته خو کې د دې سره ک بیا تاسو وګورئ نو د ټولو نه لوی یو میټ لایف پلازا دا بیا د هغه سره خو کې نور داس یو ګنشمیر هوټل او ریسټورانټ دی او دا د میډیسن او د وینډر بیل ایونیو په منس کې دا هوټل چې دینو واقع دی. ډیر ګران ځای دی، ډیر ګران بای او ډیر قیمتي ځای دی. د دې هوټل کې زتا ستوې مان په دې کې تقریبا 1015 کمرې دي، 19 منزله عمارت لري، او په دې کې چې دې بزدا هم زیاته کما چې کوم مختلف برانډز دي، په مشهور برانډز دي، د اغه شاپینګ سنټرې او د اغه دکانونو هم په دې هوټل کې چې دینو اغه د اغه کرایه هم د دې ترازینو دا یو ډیر قیمتي ځای دی. زما د دې ټول خبره مقصد او مطلب دا چې زلون ته کې د دې اهمیت د تاسو او د کتن بو سره شیر کوم. بیا چې کوم پښتنه تاسو وکړه چې آیا د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ د دې اغستو خواهش څرګند کړی دی، نو دا تاسو ته هم پته ده او ریدونکو کتونکو به هم د دینه خبري چې ته سور از روان دي د کامی سملای چې کوم د نشکارای کمیټې ده په هغه کې دا خبره روان دي راغله، دا خبره مخې ته راغله چې یو اعلی شخصیت بیا روس دا خبره څرګند شو چې د امریکا ولس مشر صدر ټرمپ هغه خواهش څرګند کړی دی چې هغه دا هوټل واخلي، خو د امریکا په میډیا کې په دې اړه باندې یا چې کوم نور مطبوعاتي داری دي نو دا سره رپورت زمونږ تر مخه نه دی راغله. دا خبره هم د پاکستان د قومي اسمبلی د نشکارۍ د کمیټې نچه دینو هغه چې کوم وګړي دي یا د پاکستان د ایرلاین چې کوم دي د هغه چې کوم واکمن یا چارواکي دي د هغه د طرف نه دا خبره رپورت شوې ده. د امریکای په مطبوعاتو اخبارونو په ټي وي غانو باندې دا خبره نشته، خو زما پرون چې کوم د هوټل چارواکي دي د هغه سره هم ما د هغه نه د خبره پوښتنه وکړه، نو هغه هم د خپل لا علم اظهار وکوي چې موږ سره په دې اړه معلومات نشته. دا راته فضل الله صاحب چې کوم ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا دا بلڈنگ اخلی ہم مو صرف کا یو اندازہ لگو او دا خبر رشتیاو او گنو چې او هغه دا غستل غواړي، نو هغه په خپل هم داسې ماشوم نه دی چې داسې بلډینګ به هغه واخلي چې هغه دې وخت کې په خساره کې روان دی. څه ګڼه چې دغه یو کال کوم تاسو خپل رپورٹ کې ذکر هم وکړ چې دې کې خساره مخې ته راغلې ده، آیا صرف دغه هوټل خساره ده او کنا اوورال ټوله انډستری په امریکا کې دنه د خسارې سره مخ شوې ده؟ ګوره دا تاسو ډیر اهم پوښتنه وکړه. نه صرف دا چې ګینه د پاکستان د پی آی اے روزویلټ هوټل په خساره کې دی، تاسو ته پته ده د 3 مارچ نه په نیویارک کې او بیا په امریکا په نور ایالتونو کې که تاسو وګورئ نو دلته بیړني حالات او ایمرجنسی وا د کووېډ 19 د کورونا د وجه ټول کاروبارونه په ټپو باندې ولاړو، ټول بزنسونه، ټول کارپوریټ سېکټر که تاسو وګورئ، ټول ملټی نېشنل سېکټر که تاسو وګورئ، ټول انډستریز، ټول مینوفیکچرز هغه هر څه بندو، ټول مارکیټونه
ټول شاپینګ سنټرې ټول ریسټورانټې ټول هوټلې هغه کاروبار په ټپو باندې ولاړو. نه دا خبر نه دی چې کینه صرف روزویلټ هوټل دی هغه په تاوان سره مخ دی. تاسو ته پته ده چې کله بیا د دې بیړني حالاتو د وجه چې د یورپ نه په فلایټونو باندې بندیز ولګېدو د هغې نه پس سیلګرۍ سند هم تباه شو. د بهر نه امریکا ته دا وخت هیڅ سیلګرۍ دپاره خلک د خلکو راتګ چې دی نو هغه د نشوالي برابر دی. نو نه صرف دا چې کینه روزویلټ د دې په چاپیریال کې چې څومره هم هوټلې دي څومره هم ریسټورانټ دي هغه ټول په ټپو ولاړ دي هغه ټولو ته د هغې کاروبار ته نقصان او زیان رسیدلی دی. او نه صرف دا بلکې د دغې سند سره چې کوم تړلي خلک وو د هغې روزګارونه هم خراب شوي دي. نو دا صرف د روزویلټ هوټل باره کې نه ده هغه مختلف مطبوعاتو کې دا رپورټ شوي دي او د کامی سملای چې کومه کمیټي وه په هغې کې هم دا ویل شوي وو چې دا هوټل د تیر کال د یو نیم میلیون ډالر د نقصان سره مخ دی. نو هغې کې بیا نورې خبرې کېدی شي چې ګنې د دې مینجمنټ یا د دې په اډمنسټریشن باندې نیوکې کېدی شي. نه صرف دا چې ګنې دا روزویلټ هوټل بلکې دا چې کوم اداره ده یا یې ویلی شي چې د هغې ملکیت دی نو هغه هم په نقصان کې ده. د هغې که تاسو وګورئ نو خلک او نور بین الاقوامي چې کوم ادارې دي د پی آی اے په نظم د هغې په انتظام د هغې په اډمنسټریشن په هغې باندې هم نیوکې کېږي. نو چونکې دا هوټل هم د هغې د اډمنسټریشن د ننه راځي نو ظاهره ده چې دومره غټ یو ایرلاین چې په نړۍ کې د هغې یو نوم او په هغه وخت کې چې هغې دا هوټل اغستې دی د هغې پراپرټیز د هغې انویسټمنټ په نړۍ په نور ملکونو کې هم روانو خو د بده مرغه او د دوی د بد انتظامۍ د وجې که تاسو وګورئ نو پی آی اے هم په نقصان کې دی د هغې سره نورې تړلې څانګې شعبې هغه هم نقصان کې دي. او دکسې دا د نیویارک د پی آی اے چې کوم هوټل دی روزویلټ نو هغه هم په نقصان کې دی. فضل الله صاحب داسې څه معلومات لرئ چې د کوم ایویشن قائمه کمیټي وه دا هغې نن یو اجلاس شوی دی هغې کې دا ویل کېږي چې د نومبر کال 2019 نه د دغه هوټل روزویلټ د نجکارۍ د هغې ټیوارز تیارول شروع شوي وو او بیا دغه یو د کورونا د وجې نه هغه یو بهانه جوړه شوه. سینیټر مصطفی نواز کوکر صاحب دغه خبرې کړې دي بیا کوي چې د دې په شا باندې خو ډېر خلک وو چې په دې کې غټ غټ بزنس مینان هم مخې ته راغلي دي او هغوی باقاعده په دې کې خپل میټینګز هم کړي دي. نو آیا واقعي څه داسې خبرې هم شته پکې؟ بالکل دا تاسو ډېره مهمه پوښتنه داسې دا چې تاسو وګورئ نو په تیر وخت کې دلته زما داسې خلکو سره خبرې وشوې چې هغه دلته کې د امریکا کې د تیرو دیرش کال نه میشتي هغه خپل ژوند کوي خپل کاروبارونه کوي د مختلف د پاکستان چې کوم سیاسي ګوندونه دي د هغې سره تعلق لري. په دې کې زما پرون د دوه درې کسان سره دا خبرې وشوې چې هغې هم په حکومت باندې دا نیوکې کړې دي او هغې ویلي دي چې د دې د نجکارۍ چې کله خبره روانه وه نو د دې چې کوم موجوده قیمت د امریکا د ریئل اسټیټ چې کوم ادارې دي یا د دې کاروبار سند سره تړلي خلک دي نو د دې هوټل قیمت هغه تقریبا 2.5 ارب روپۍ دا د کم نه کم قیمت هغه خی چې دا ډیر ارزان بیم زی نو په کار ته چې دا په 2.5 ارب د کم نه کم د دې قیمت خی زیات نه زیات ماته ستوي چې دا یو ډیر مټ ټاون دی ته ویلی شي او دا یو ډیر زیات ګران بیا ځای دی. خو تاسو وګورئ نو په تیر وخت کې هم دغه خلکو سره چې زما خبرې کړې دي نو هغه دا نیوکې وکړې او په هغه کې چې د عمران خان کم مشیر دی زلفی بخاري نو هغه دا د هغه دا خبره هم کوټ کړه چې مخکې ورځو کې داسې د نیویارک کاروباري خلک د هغه سره سره اړیکې لرلې او هغه سره دا تماس نیسل او دی دا سودا چې د نو تقریبا په 600 میلیونه باندې د دې یو بل سره خبرې روانې وي. نو ما تاسو ته وی چې دا ځای ډیر زیات ګران بیا دی ډیر قیمتي دی د دې سره چاپیریال کې چې کم غټ غټ پلازی دي د دې سره ګرینډ سنټرل ټرمینل دی بیا د دې سره نور یو ګڼ شمیر هغه قیمتي ځایونه دي چې زه تاسو ته ویم چې نیویارک کې هغه ډیر زیات ګران بیا او ډیر قیمتي ځایونه دي خو دغه چې کم دی د دې بیا لګي نو زما په خیال چې د ریئل اسټیټ سره تړونکي خلک دي نو هغه دا
بیا ډیر کم بولی دراتو فضل الله صاحب چکم دی وخت کې د اسپتال د هوټل انتظامیه دا دا انتظامیه چا سره دا آیا دا پی آئی اے پخپل ګوري لګیا دا یا اغوی چې تبل فرم هایر کړی دی هغه دا ارس کوي لګیا دی او څه ګڼی چې څوک دا هوټل ګوري لګیا دی آیا اغوی دا هوټل صحیح طریقے سره چلی لګیا دی او کنا بالکل ما هو تاسو ته وی چې نه صرف د روزویلټ هوټل بلکې د پی آئی اے انتظامیه او د هغې په چلوونکو او د هغې د ایډمنستریشن او د هغې په مینجمنټ باندې هم نیوکې کیږي او ظاهره ده دلته کې د هوټل یو کنسورشیم دی د هغې تحت چې دي نو د هغې خپل ډیلینګس کیږي د هغې په ذریعه باندې خلک د مختلف د وخت لپاره د لسو شلو پنځوسو کالو د پاره چې دینو دا هوټل د هاغه د دې چې کوم کنسورشیم دی دا غي خپل قوانین او دا غي خپل ضابطی دي د هغې ته چې دینو دا هوټل په اجاره یا په لیز باندې ورکول کیږي نو زما په خیال داسې ده چې دا هوټل هم د هاغه کنسورشیم ته چې دی پی آئی اے دې خلکو ته ورکړي دي او دا هغې ته چې دینو دا چلیږي او دا هغې چې سم منافع ده هغه نو تاسو په خیال کې دا صحیح چلیږي لکه انصاف و سره کیږي لګیا دی نو ګوره ما خو تاسو ته ووایم زه خو دا ډایرک نشم بلیم کولی خو که تاسو وګورئ چې د پی آئی اے په اداره باندې څنګه نیوکې کیږي د هغې په اډمنسټریشن باندې نیوکې کیږي نو اټومیټیکلی دا هوټل هم د هغې انډر راځي د هغې ما تاسو ته ووایم چې اډمنسټریشن او د هغې د مینجمنټ لاندې راځي نو ظاهره ده په امریکا یا په نیویارک کې چې کوم پاکستانی خلک میشت دي نو هغې دا نیوکې کوي او هغې دا سوالونه پورته کوي چې د دې نظم یا د دې چلوونکي چې دي نو د هغې هم کمی شته فضل الله صاحب آخری پوښتنه به وکړم یو نوی خبر راغلی پاکستانی اخبارونو هم رپورټ کړی دی چې امریکې پاکستان کم زمونږ ایئرلائن دی پاکستان انټرنیشنل ایئرلائن هغه په کیټیګری 2 کې شامل کړی دی دا کیټیګری 2 څه شی دی بالکل جی دادا سیدا چې امریکن فیډرل ایویشن اډمنستریشن چې دی دا تاسو هم تیر ورځو کوګوري 15 شپږ ورځ وړاندې چې کله د امریکا د کراچۍ په خار کې د پی آئی اے چې کما الوتکه پریوته د هغې نه بس د پی آئی اے چې کوم سیفټي میس دی یا سیفټي د دې چې کوم ریټینګ دی په نړیواله توګه باندې په هغې کې چې دی نو کمی راغی د هغې نه بعد چې ما تاسو ته ووي امریکن فیډرل ایویشن اډمنستریشن چې دی د پی آئی اے چې کوم ریټینګ نو هغه یو درجه په هغې کې کموال راغی او د کیټګری 2 چې ده نو هغه اصل کې دا وشي چې هغه سیفټي ریټینګ چې دی هغه ډیګریډ شي هغه یو هغه کم شي د هغې د وجې چې دی نو نه صرف دا چې کینی پی آئی اے ته نقصان ورسېده بلکې بل یو داسې د پاکستان ایئرلائن هم دا خواهش سرګندوي چې هغه دی د امریکا ته فلایټس یا سرویس شروع کی نو په هغه هم د ډیرو مشکلات سره د دې گریډ 2 د وجه هغه هم ډیر مشکلات سره فضل الله صاحب دغه گریډ 2 چې راغلی دا سیفټی ریټینګ د کمی د وجه چې دی دا کیټګری 2 لیست کې پاکستان ایئرلائن چې کوم دی نو دا شامل شوی دی فضل الله صاحب چې دا کله په دغه لیست کې مونږ شامل شو نو اوس به دغه قومي پرواز امریکای ته داخلي دو یال ته د لینډینګ کولو هغه ته اجازه نه ملاويږي دا سیدا چې زما اوس یو شل منټ وړاندې داس د پروګرام د شروع کېدو نه مخکې په نیویارک کې د نیویارک پاکستان چې کوم کونسلګری د پاغه کې چې کوم ډیپټی کونسل جنرال د اقبال نیم چی ما سیب یو ډیر تکلا یو په ذاتی توګه یو ډیر خاص فارتکار او خلک په کمیونټی کې دا ډیر خاص سرویسز دی او خلکو وته ډیر اکسس دی دا سره زما خبرې وشو نو هغه ماته دا ویل په خپل وینا کې چې نه زمونږه چې کمرشل فلایټ سی دی هغه هم هغه سه روان دی په هغه باندې هیڅ قدان یا بندیز نشته خو چې دا کوم سیفټی ریټینګ دی په هغه کې ضرور کمواله راغله دي نو دا غي دا مطلب نه دی چې غني په فلایټونو باندې بندیز لګیدل دي خو هغه د امریکا د ایویشن د ادارې لاړه د پاکستان د ایویشن سره دا تماس چې تاسو خپل ریټینګ د کم سیفټی ریټینګ دی د هغه لپاره تاسو په کار د خپل امپروومنت کوي چې کم د غستون زلري یا د پایلټانو د جالي لایسنسونو حواله سره یا د
جیازونو یا زړه یا نوی په دې حواله تاسو خپل سیفټی چې دا چې کوم سیفټی ریټینګز دی هغه هغه د پاره تاسو اقداماتو کوي هغه د پاره ګامونه پورته کوي چې د خلکو سفر دوران د خلکو ژوندونه د خلکو هغه چې دینو محفوظ وي نو دا نیوکی کیږي او هغه نه پس چې کوم ایرلاین هغه خپل سیفټی ریټینګ امپروو کی نو دا هغه نه پس بیا چې دینو دغه قسمه بندیزونه یا پابندۍ نیوي صحیح ډیر زیاته مننه فضل الله صاحب موږ سره دغه رائے دغه رپورت شریکولو ډیر زیاته مننه فهیم صاحب شوز روانو په یو وخت باندې د پی ای ای حواله سره یو د روزویلټ دغه هوټل نچکاری یا دغه خرڅول او دویم هم دغه پاکستان د پایلټانو متعلق چکم زمونږ د هوا بازی وفاقي وزیر د غلام سرور خان صاحب یو پریس کانفرنس وکړو او ویل شو چې جالي لایسنس باندې خلک پایلټان برتی شوی دي او 225 دسی پایلټان دي چې هغه ته بوګس پیپر باندې کړی دي ټول د هغه د پایلټانو هغه لیست هم ورکړی دی پی آی اے کې څومره دي ایئر بلو کې څومره دي او هغه پورا خداغي متعلق هم اجلاس شوی دی او اپوزیشن دا مطالبه کوي چې د کوم وفاقي وزیر د وجه نه یعنی یو د نشکارې مسله روان ده دویم چې د پی آی اے په عالمی سطح باندې کومه بدنامي کیږي نو هغه وزیر دی استعفا ورکړي وزیر صاحب وی چې نا موږ په اول ځل باندې دا سټپ واغستو چې دلته کمې غپلې شوې دي کم غلط کارونه شوې دي هغه موږ په ډاګه کړې دي خلکو تم راوړې دي خودلې دي او دغه خلک چې دا اجازهونه به چلول د اغې د وجه نه څومره حادثې شوې دي د اغې یو وجه دا هم ګرځولې کیږي چې د خلک هغه شانتي ټرین نو دویم خبره بنیادی چې کم نن هم مخې تراله الزامونه ولګولې شو چې کم پایلټان دي هغه د نشي ډیر زیات استعمال کوي د اغې نه مخ کې استعمال کوي اغه دوران کې استعمال کوي د هغه په وجه باندې هم ډیر زیات حادثات راځي اپوزیشن دا خبره کوي چې زمونږ په عالمی دنیا کې بدنامي وشوله حکومت وایي چې مونږ ډیر ټیک کارو کوچ د خلک مونږ په ډاګه کړل ګوره پاکستان تحریک انصاف کې یو کوالټي خوشتا چې دوی کرپشن مخې ته راوړي بیا هغه اوریجنلی که دو نمبرې د هیڅ کار نشته رہے صرف خلک شرمئی که هغه حکومت وي هغه شخصیت وي که هغه اداره وي تاسو وګورئ چې زه سو یم دې ته لکه خفګان ظاهر کمه که سو کمه چې تاسو ڈی جی سول ایویشن دا وایي چې موږ سره یو پایلټ هم دې وخت کې د جعلی ډیگری هولډر نه دی کم پایلټونو باندې لګه مثلا سلویخ فیصد پاکستانی پایلټان چې دینو دوی سره جالي لایسنس او دریو کې یو ای وچ دا یو چې کوم دی وخت کې دا هغه ډیگری چې کوم دا یا جالي دا یا دا هغه تربیت مکمل نه دی اوس ڈی جی سول ایویشن اتھارټی هغه وی لیټر لیکلې دی چې نه زموږ طرف نه هو ټول کلیئر دی او یو پایلټ سره هم جالي ډیگری نشته دی هر یو پایلټ چې دی هغه زمونږ چې کوم معیار دی پای باندې پوره دی او هغه جز الوزول شي او دا هغه ویل کړی دی قطر والا ته لکه چې کوم هغه ځای کې ایرلاین کې خلک زمونږ کار کوي د پاکستان انټرنیشنل ایرلاین دا اعلان کړو عمران خان صاحب چې کله راته چې جی ایوب خان په دور کې زمونږ ایرلاین نه د قطر او د یو ای چې کوم ایرلاین شروع کېده اغه وی زمونږ ارسه زده کړو مونږ دا دوباره ال تر سو دا به ال تر سو او جی ارسه هغه ټایم کې ډېر بهترینو تمره په شرمونو شرمو چې ایتھوپیا هم د پاکستان انټرنیشنل ایرلاین فلایټونه بند کړو یونین پابندی ولګول اوس هغه موږ نه دي کنه ایتھوپیا غون ته ملک مونږ ته وی چې بده خوند راځي ملیشیا هم پابندی ولګول مونږه یورپ یونین ته نشوتلې لګا یو مثال یو مثال یعنی هغه ملکونه دي چې هغه سمره سنسټیو دي سمره حساسیت لري او بیا سمره فکرمند دي د خپل اولس د خپل عوام د هغه د پاره او د بدنامۍ نه بچ کېدو د پاره چې دغه خلک کله جاز کینی دغه پایلټان کله هغه کوي نه هغه سره خپل فکر وي نه هغه سره دغه ناس سونو خلکو فکر وي هغه نور ملکونه یو مثال قائمي چې موږ سره د خپل خلکو دومره فکر دی که فرض کړه تاسو دغه شانتي حالت وینئ تاسو زمونږه ملکونو ته مرز هو خبره دادا چې راغې د وژنه د خلکو ژوند په خطر کې اچي ک زمونږه وفاقي وزیر صاحب دا خبره بالکل رښتیا و ان هغه انعام ورکول پکالو غلام سرور خان صاحب ډېر بهترین کار وکړ خو اوس چې کوم دو شرمو دا پورا اداره پورا ملک او شرمو پورا دنیا کې
چې زمونږ ایرلاین مسلسل شرمېږي لګیا دی لکه نور دا ظلم کړو چې خلک یې بردي کړو خسارې ته ورسو چې کوم لږ ډېر د هغه ساک پاتې او د هغه مړه تباه کړه او ما ډېر ښه کار کړی لکه حیرانتیا په دې را چې سړي کې دننه لږ غونتې ندامت وي لږ شرم وي چې هغه دا اومني چې او ما غلط کار کړی دی نو دوی الټا سترګې نوې روبا چې موږ ډېر ښه کار کړی دی موږ خو به بیا هم دا کار کوو. بهرحال فهیم صاحب ګورو چې یاره دغه کم او دی او چا دا کارونه کړي دي په تېرو وختونو کې سزا به دغه خلکو ته څه ملاوېږي؟ اول ځل ورکې غفلت چې کم کړی دی چا هغې ته به څه سزا ملاوېږي؟ دا څومره نقصان شوی دی د هغې به څوک ازاله کوي؟ دا ټول سوالونه دي. د مې طرف ته ځم فهیم صاحب خو چې کومه خبره غلام سرور خان صاحب کوي چې هغه موږ ډېر زیات ښه کار کړی دی چې تېرو وختونو کې دا ګپ لی شوی وي پیپلس پارټي وه مسلم لیگ نونو هغې پی آی اے تباه کړی وو دا کړو او دوی نو دی پکې نو دی په کابینه کې خو پی آی اے هغه به ورسره نه وو حکومت کې کابینه کې وو خو هغې کې نه وو که نه پی آی اے کې نه اوس ورسره دا هغه ملاو شوی دي. بهرحال د حکومت خپله یو پالیسي ده په هغې باندې روان دی هغوی خو چې موږ ډېر ښه کار کړی دی اپوزیشن وایي چې ډېر خراب کار کړی دی عالمی سطح باندې بدنامي شوې ده دغه بدنامۍ ازاله به څوک کېږي او آیا دغه ملکونه به بیا څوک په دې خبره باندې قایل چې هغه واپس د پی آی اے یا د پاکستان په دغه پایلټانو باندې د اعتماد اظهار وکړي؟ یو لشن دماغ تاسو ته پروگرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو. عرفان صاحب کرپشن او خیر مونږه پورا قوم بحثیت قوم هر یو ځای کې رواني مونږ کوو او یو ایریا هم مونږ پرې نه خدا که هغه پی آی اے شوا که هغه سټیل مل شو که هغه پاکستان پوسټ دی هر یو محکمه کې دننه مونږ برابر کرپشن کړی دی او یو ځای هم مونږ نه دی پرېښی. تعلیم محکمه هم مونږه اونه بخلا او هغې کې هم مونږ کرپشن وکړ او اوس چې کوم دا نیب تحقیقات مخې ته راغلي دي یو عرب او شپږ اویا کروڑه روپو کرپشن شوی دی یا بدعنوانی مخې ته راغلې ده او دا شوی ده چې کوم مونږه حکومت دا مفت کتابونه ورکوي د سکول ماشومانو ته زیاتره سرکاري سکول ماشومانو مغې اخلي هغوی ته مونږه مفت کتابونه ورکوو. اول خو دا چې مونږ دا کتابونه په وخت نه ورکوو تاسو ته پته را چې کله زمونږ انول دغه شروع شي چې کوم تعلیمي کال وي نو د هغې نه پس کتابونه تلو تلو کې د هغې 15 میاشتې وتی هر کال مونږ خپل نوې سلیبس جوړو هر ځل له هغې کې چینج راځي مونږ چې واړو تاسو به هم سبق ویلي د مشرور کتاب کې به کشر هم سبق وي د هغه نه کشر هم پکې سبق وي به چینجز نه راتلل. یو خو دا چې دوی څه حده پورې دا هر ځل چې کله نصاب بدلی او هر ځل له نوې کتاب چاپ کیږي هر ځل له نوې کتاب چاپ کیږي ایک چاپ کیږي ایک هغه زوړ کتاب د استعمال قابل پاتې نشي آخر دا ولې کیږي؟ او بل چې کوم دغه 15 کاله دي کال 2012 2014 2014 2015 او 2014 درې کاله پکې ده پاکستان تحریک انصاف دوه کاله ده اے این پی 2013 چې کله الیکشن کې دای پورې تعلیمي کال شروع شوی نو کتابونو چپای داری خبره ده اے این پی دور کې شوی ده دغه 15 کاله څه ګڼی چې دینه پس به اوس پاکستان تحریک انصاف آیا اکشن به والی و جدي خپل کسانو پکې مخې ته راځي؟ بیا فهیم صاحب کم چې کریکولم دی کم نصاب دی او د هغې لپاره کم طریقې کار دی وفاق د لاندې بیا ټولې صوبې کې هغې نمایندګي کینی او هغه تیاری هغې باندې ډیبیټ کوو دا مونږه چې کوم زمونږ ټاپک دی دا مونږ یو بل طرف ته لاړ شو زمونږ هغه دا دی چې د یو عرب شپږ او یا کروڑ روپو کرپشن شوی دی او دا په دغه دوران کې دا کرپشن شوی دی چې کوم ترانسپیرنسی انټرنیشنل خپل یو رپورټ جاری کړو په کال 2015-16 کې او هغوی دا ویلو چې د خیبر پختونخوا حکومت کې شفافیت ډیر زیات دی ایز کمپیئر ټو پنجاب سندھ او بلوچستان زمونږ ته خدا ویلی شو او دا رپورټ په ریکارډ باندې پروت دی که څوک قتل غواړي ګوګل ته ورشي نو هغه ټول رپورټ هم مخې ته راشي. که دیسې ترانسپیرنسی چې په یو ډیپارټمنټ کې او په ډیپارټمنټ هم هغې په یو برانچ کې یو سیکشن بالکل ځکه چې ټول محکمه تعلیم نه دی صرف ټیکسٹ بک بورډ دی په هغې کې دومره کرپشن کیږي نو بیا دغه پوره ډیپارټمنټ کې به څومره کرپشن شوی په 14-15 کالو کې او که په هغه یو ډیپارټمنټ کې نه وي نو دا نور 22 ډیپارټمنټ چې دي په هغې کې به څومره چا خلکو کرپشن کړی دا چیزونه به راوځي خو نن یو 2-3 کاله بعد چې کله آڈیٹ رپورٹ آڈیٹ پیری په دې باندې راځي چې په کم کال کې څومره بدعنوانیانې بے قاعدګیانې شوې دي زه خو دې په دې نظر ګورم چې کوم نیب دغه تحقیقات کړي دي او هغه صرف د یو ځلې دغه خبره مخې ته راغله چې د دیر
کې پولیس یو گاډي ودرولیو پاغي کې سرکاري کتابونه هغه دغه نه ډکو دا په مارکیټ کې خرڅېدل هغه شونه چې کله بیا ریپورت شو هغه ابتدایي تور باندې کله تحقیقات شو دا ډیره زړه خبر نه 2019 خبر ده تیر کال دغه نه بعد تحقیقات چې وو شونه په هغه ځل کې دا خبرې مخې ته رالی چې څومره هلته خلک وو څومره هلته ماشومان وو او چا ته به کتابونه مفت ورکړی کېدل د هغې نه یو په لسه باندې تعداد زیات ښودلی شوی و یعنی په یو ځل کې که په سرکاري سکولونو کې کومو خلکو ته چې کتابونه ورکوي هغه یو لک مثال خبره ماشومان وو ښودلی شوی دی د هغوی تعداد درې لکه دغه کتابونه وړلی شوي دي او هغه بیا بار مارکیټ کې خرڅ کړی شوي دي ڈپارٹمنٹ پخپل زے او دا ادارہ پخپل زے یعنی ٹیکسٹ بک بورڈ کی چکم کرپشن کی دو پہاغی کی ہم دغا خلق کو ٹھولو لاسو ویلے کی گدا چمنگ تبا دا یو ڈسٹرکٹ نا ڈیمانڈ راغے چمنگ تلمر کی تابونا پکار دی نمنگ با اغمرا چھپائی اگی تور کھلا زمانہ دے خیال چیک پتے کے ڈیر زیاد حقیقت ہوئی زیات کرپشن چې شوی دی نو هغه ټیکسټ بک بورډ کې مخکې هم راغلی او دی کې هم راغلی دی چې دا خلک وزرا ملوث یا دا پکې انوالو ډیمانډ څومره شوی دی لیګل سوي څومره دی چې هر څومره خو 1.76 ارب روپۍ کرپشن مخې ته راغلی دی په دې کې دا 1.45 ارب روپۍ یا دی چې دا خیبر پختونخوا او دا باقی 1.5 کروڑ قبایلی ضلعو د پاره دی دا چې ټول راټول کې دا دومره جوړیږي نیب تحقیقات کوي دا ٹیکسٹ بک بورڈ دا محکمہ تعلیم خلق افسران پر ڈسٹرکٹوں کے تعینات خلق چاچے دا ڈیمانڈ رالی گلی دی اگر ٹول داغی لسٹوں نہ جوڑ شوی دی او آغا بدے کے اس راضی تو پوچھو نہ بکے چی بداغا وقت کی سوک دا کم ڈسٹرکٹ ڈی ای او سوال دا دے چی یو مہنگا دوی پرنٹ کول نو کہ یو زے کے معشومان ہی 1 لاکھ تھی یو زے اللہ کے مثال واغستو نو کل تدل کتابونه زم نو به مارکیټ نه بغه چاغستل ک مارکیټ تلالم شد دوله کتابونه تو مارکیټ کل تکي خودل ال تب موجود دي نو بیا اغستل چا دکاندار با کتاب بیا سره پاره خرڅو چل تغه نه غستو ورسو نشتا تو خبر دي فهم سم یو خودغه چې کم تعدادو کم اعداد شمار خودل شه او چې دغه نه زیات ډیماند راغله ضرورت لګو هغه زیات راغله دي د نیب چې کم خپل رپورت انیشل لیکلی دی کم فائنڈنگز دی په هغه کې دوی دا خبره کوي چې د کم ډسټریکټ څومره ډیمانډ وو د هغه نه زیات الته ولې شوی دی دا د چپای په نوم باندې شوی دی دا هم ویل کېږي چې ضروری نه ده هغه عمره کتابونه د هغه چپای هم شوی چې کم دوی ته راغلی دی دغه یو سکینډل دی فهیم صاحب چې صرف موږ کتابونه چاپ کړی دیکھیے بھائی کاغذ پہ مت کے پیسے والے شو دیکھیے چلا کم صحیح استعمال کی داغے پہ مت کے وہ پیسے والے شو ہوتا اس تو پتہ چلے دقیقہ کاغذ دکم چند وقت لے کے سمر گران بھی اور بیا دھاگے دا پرنٹنگ پروسیس دا مرحلے چی بھی دا سمر گران بائنڈنگ بلے پیسے بھی اس ٹول شیزو نے چمنگ پہ دیکھ کے ٹھول کے راٹ کلو دیکھیے یہ کس نخ کاری دا برا یو یو نیٹ ورک دے یو منظم گروپ دے اور دادا اس نہ بنک کہی تھا 2012 نہ 16 پوری شو آغا او آیا 2012 نه مخکې څه شوی بالکل هغه هم دقیقات شوی کنه نو کدا قصه کولاوی نو ماته خو کاری دا جدا خو با په تیر وختونو کې هم شوی په دغه ټایم کې به هم شوی لدینه بعد به هم شوی زه کو دا خو چګل یو کمپلین مخه تر هغه ثبوتونه مخه تر راولل غاړه ونیولې شو نو دا خو دغه نه بعد د تحقیقات شو مخکې روس خو مونږه ریکارډ نه چک کړل نو دغه تحقیقات کړی دي نو ګورو چې کم خلک په دې کې ملوث دي کم خلک په دې کې ککړ دي آیا نائب خیبر پختونخوا به اوس هغه خلکو ته هغه شانتي لاس واچي کنه څنګه په وفاق کې بیا په وفاقي کابینه کې د تحریک انصاف ته وفاقي وزیرانو خلاف ریفرنس راشي نو هغه فایلونه بیا بند کړی شي او هغه غیر ضروري وګڼلی شي او صرف ټوله توجه اپوزیشن طرف ته ورکړی شي د نائب دایر اختیار دی څومره پورې هغه اوس په دې کې کاروایی نور یو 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 بل خبر دا هم دا چې کله هم موږ دا ګورو چې څومره کتابونه یو ذلې ته پکاري دوی د دیر خبره کوي لګیا دي موږ به دا دیر ثوابه یا نو خار کم ذله هم دا کتاب چې کله پرنٹ کیږي او وی چې موږ سره په دا پہلی نوالا تر لسمه پورې دی وخت کې 1 لاکھ ماشومان دي ایکچول او هغه 3 لاکھ کلی کل نو مطلب چې بیا دا حکومت سره کوم ډیټا دا و چې دغه 3 لاکھ ماشومان رولېګل کړه 3 لاکھ ماشومان دي 3 لاکھ کتابونه راکا
الته وی 1 لاک چې بیا حکومت سره کوم ډیټا دا چې یو وخت موږ سره سکولونو کې دومره لکه ماشومان دي اخو هم بیا لگا فیک اونته نشوا بیا خبره بل خو لاړه کنه دا خبره هم د شي شوی دا چې کوم دا بل خو لاړه دا سره دومره ماشومان شته نه الته کې فهم صاحب دیکي چې دا کوم دوی ورکی دا فایندینګز دي دغه کمیټه هغه رپورت ته غواړم چې په فول سکرین باندې دغه رپورت د نیب چې کوم تیار کړی دی یا کوم تحقیقات کې هغه وشه لېچې کتونکو ته هم پته ولګي چې څه روان دي فهم صاحب دا غي وي چې 2012 نه 16 هغه یو ذکر کړی دی بیا په کې ذکر راغلی دی چې د کلاس کے جی نواله گریڈ 12 پورې کم یو ډسٹرک هغه و د اپر دیر او 129 ملیون هغه یادی چې دغه انکوائری کې دومره پیسې مخې ته راغلي 12 کروڑ نو ویلا کم چې زمونږ سره سټوډنټس انرولمنت ریکارډ او هغه لپاره بیا کله مونږه انډیپندنت مانیټرینګ یونټ ته ویل چې تاسو مونږ ته دغه ایکچوال ریکارډ را سند کړئ دا غی در مخه دا غوی دا رپورت دی خو چې کوم یو نظام دوی جوړ کړی دی دا کوم آی ایم یو دوی جوړ کړی دا کوم دا خبره راځي چې کوم د ډیسټریکټ ایجوکیشن افیسر او یا د دینه مخکې دا غوی سره کوم اعداد او شمارو هم بیا او دلته چې کوم د محکمه تعلیم تر لګل شوی اغه او بیا هغه ریکارډ کې لګل شوی خیبر پختونخوا ټیکسټ بوک بورډ تا نو په دې کې ډیر زیات تضاد مخې ته راغلی د آی ایم یو انډیپندنت مانیټرینګ یونټ ک فرض ک خپل ریکارډ مخې ته یو ډیسټریکټ را لګل دی او اغه د هغه خبرو نفي کړی دا کوم چې د ډیسټریکټ ایجوکیشن ریکارډ د 1300 کلونو نه روان دی نو هغه خبره ده چې دغه دا غپلې خو د یو کال یا د دوه کال نه دی روان دی دا روان دی او پریکټس ته هر کال بدا کېدو او په دې کې به بیا نه صرف تاسو ته ویم چې د محکمې تعلیم بلکې د ډیسټریکټ ایجوکیشن الته چې کوم خلک ناشتي او د خیبر پختونخوا ټیکسټ بوک بورډ دا ټول په دې کې ککړ دي دا ټول په دې کې ملوث دي ما سبا خبر بل دام دا چې په یو ځل کې یو لک ماشومان او سمره ټیچران پکاري درې لک لخوا بیا درې چنده پکاري بیا تاسو کړه درې لک ماشومان خایې کتابونو د پاره بیا باغې د پاره مکه سره ټیچران نمبر دي کاوه او مکه سره انفراستراکچر هم او مکه سره بیا د غېده پاس ټیشنری هم لګي نو لکه دا خو بیا یو دومره غټ سکندل جوړیږي کله دې وېخت لاړل ته کې اوسوک نه پاتې کیږي بیا فهم صاحب دا خو مونږ سره لور کالو ډاټا راکو او اګه دا حل دی او مې به چې په دې کې نور هم ډیر زیات اغې او تاسو ته مې چې دا خو صرف یو برانچ دی مونږ دا غي ذکر کوو صرف کتابونه دي او ته کتابونو تقسیم دی او دا غي ترسیل دی او دا غي طریقې کار دی دا غي چپای دا په دې کې دا دومره شونه شوې دي نور که فرض کړه مونږ کولاو را برسه راکو نو اغې خو ډیر زیات معلومات مونږ ته مخه دراشي خو که فرض کړه پریکټس روان دي 13 شلو کالونه ډیر زوړ هم نه زو د 2002 د ایم ایم ای د ګورنمنت نه بوخ او که هغه ټایم نه دا معاملې رواني او موږ د سلورو کالو ریزلټ موږ سره روان دي چې هغه کې 2 ارب روپو کرپشن شوی دی نو که دا موږ د شلو کالو واخلو نو دا خو د 10 ارب روپو کرپشن او کډر لري موږ د خیر تیر کال سره کال وګورې سره په یو هغه کې د 2016 نه تاسو نه ترانسپیرنسي تاسو ما یو ذکر اوله کې وکړو چې ترانسپیرنسي انټرنیشنل چې کوم رپورت راغلی نو هغه وی چې خیبر پختونخوا کې کرپشن دومره نه کیږي او دا خو نیب را وستو اوس پتن لګی نیب رښتیا وای دروغ وای ترانسپیرنسي انټرنیشنل لچا پیسې ور کړی په پیسو باندې رپورت تیار کړو دا وی رپورت باندې رپورت جاری کو اغه 2015 16 نه پس بل نه راغلی هم خیر نه یو چې کم کم ځکه میسنګ انرولمنت دی انرولمنت نه بغیر چې کم میسنګ فسیلټیز دی سمره کې واشروم شته سمره کې بجلی شته ای باغه ایم یو رپورت جاری کو هم 13 سلو کالو نه ایم یو رپورت کم ځکه باونډري وال نشته په پوره شوی رپورت جاری کی کنه نو به پوره شي چې پوره شي نو بیا پوره وي کجا موږ پوره کړل نو فهم صاحب چې اوس پوره شو نو دا کنه بعد رپورت جاری کول وسه باندې لو بي دي کنه ارفان صاحب دنه فهم صاحب ګوره دي کې یو یو هغه دي اوس خبره دار چې کم د نیب تحقیقات دي تاسو ته مو چې یو سکندل مخه تر راغی ها سوق پدې کې ملوث دي د 2012 نه د 2016 پورې او امي نېشنل پارټي په وخت کې کال نیم شو هغه کې سوقو آیا په هغه کې محکمه انوالو ڈسٹرک ایجوکیشن آفیسرس پاگی کے انوالو دا ٹیکسٹ بک بورڈ خلق پاگی کے انوالو او بیا 2013 نو اخلا 2016 پورے دغه تعلیم کې سوکو هغه کې هم محکمه انوالو او کدا نور خلق هم مسرو نو آیا دا ټول خلق چې راټولي پوره یقین دی چې دا نمونه هم غالبا خیال چې تیار شوی وي او صرف دا یو پورشن مخه درولې شوې دي او هغه کې دا ویل شوې دي چې دومره کرپشن شوې دي لکه صرف ګوند خلق سکه د نیب د نیب د نیب یو امتحان وي کدا په ټولو ډیسټریکو کې
سلیریش پاگا ٹائم کیا پنجیش وے ڈسٹرکٹ او ڈسٹرکٹ ایجوکیشن افیسر ٹول پاگی کیو پنجیش دغه کسان شو د محکمه تعلیم د محکمه تعلیم خلق شو د خیبر پختونخوا ٹیکسٹ بک بورډ خلق شو نو آیا په یو وخت باندې به نیب دغه 50 شپته او یا چې څومره اوم دی د خلکو ته بلا سواچي کنه صرف یو سکندل مخه تراغه او خبره رااله او تیر بش او صرف ڈی اوز د وخت کې نه یغه بسلو کالو کې بینزو کالو کې ترکه نه پس چر تر سه دلی وی او دا یو کس نه دی بیا دا پورا چین دی چې بیا یو کس لاسه چې نو پورا چین به بیا دی کې خوځي ګورو چې نیب دې سره سکی تاسو به هم خبر ساتو چې دې کې کاروایان سه د پوره کیږي یو وړا شند ماخلو پروگرام کې بیا هر کله فہیم صاحب چکل دا حالات راغل دا کرونا دا وجہ نا پرائم منسٹر صاحب اعلان کو چکم دا بجلی بلون دی عوام بانے کم بوجھ راضی نو یو خدا دی چھ منگا واو جا غیر لگ ریلیف منگا ورکو دا بجلی بلون چھ چاہتا ہم راضی نو خیر دا دو درے میاشت دے آغا نجمع کئی بلکل خدای ونه وچ نه دی جمع کئ بیا بیا جمع کئ بات کوي ورکه او کته چا بل راضی سومرا او هغه باندې دریو مې شو پورې هغه جمع نه کو پسلو رام میاش ټول بل پسې به یو زراغ نه بیا بیا خامخا جمع کئ او که جمع نه کو نه بیا با او اپ ډیو پیس کو والو خلک راضی او بیا به میټر کوړته وړي دویم فیصله بیا چې څنګه وفاقي حکومت اعلان وکړو هغه شانتي صوبایي کابینې هم یو اعلان وکړو یو فیصله وکړو فیصله دا و او دغه بعد پریس کانفرنس سابقه مشیر اجمل وزیر صاحب وکړو او ویلې شو چې په خیبر پختونخوا کې څومره خلک دي او هغه کرایه دار دي کرایه باندې اوسیږي چا دکانونه دي چا کورونه دي کرایه دار مالک مکان مو بالکل هغه نه تنګي داغه نه کرایه بالکل نه غواړي درې میاشتو لپاره به هغه کرایه دار د کور نه هم نشي وسته که هغه فرض کمیاش پوره شو کرایه ورنه کی ځکه چې روزګارونه بند دي کاروبارونه بند دي او د حکومت خواهش دارې چې هغه خپل خلکو ته لګ ریلیف ورکړي فیصله وشوا پریس کانفرنس وشو او بس خبره تیر شو دو میاشت پاره کوم تیر شو هدایت ورکړو خپل غالبن دا غوي جدادو او جی شورو مان وشوا مفتاو دو میاشت تقریبا وشوي اغه خلک وسوم ډیر زیات تنگ دي د چا چې کاروبارونه یا روزګارونه ختم شوی خو نه دي خو هغه ډیر زیات آمدن کی کمی راغله دي مالک مکان اغه نه کوي غواړي هغوی سره هغه شانتی هغه وسایل پوره کیږي نه هغوی چې حکومت یې اعلان کړو نو آیا د حکومت دا اعلان د کابینې دا فیصله د اجمل وزیر صاحب هغه پریس کانفرنس او د وزیر اعلی صاحب بیا میډیا ته هغه بیان جاری کول چې دا ابتدا ما وکړله او ما یو میاشتې کرئ معاف کړله او د راتلونکي هغه کې به زه 50% اخلم دومره به اخلم صرف دغه دوه ورځو خبرې وي درې ورځې هغې نه بعد خو پیسې عمل درآمد ونه شو عرفان صاحب دې کې دوه خبرې دي ټولو نه پہلا چې کوم سرکاري ادارې وي هغې سره هم خپل عمارتونه شته هغوی هم خپل بلډنګونه شته او ټولنه دکې ده لوکل ګورنمنټ ډپارټمنټ دي چې ټول ټی ایم اے سره څومره هم د هغوی چونګیانې دي څومره هم د هغوی بس سټینډز دي هغوی په ټیکا ورکړي دي څومره هم د هغوی دوکانونه دي ورکړي دي صرف پېښور کې دي صرف په 65 بازارونو کې په 100 دوکانونه دي وخت کې موجود دي هغې باره کې هغوی یو لیټر ولیکلو صوبایي حکومت ته چې جی مونږه ایز اے ټی ایم اے لوکل کونسل بورډ ته لیټر لیکل شو هر ټی ایم اے او بعد کې بیا مخکې فارورډ کړو چې هر ټی ایم اے تاسو نه پیسې نه غواړي هغه خپل جنریشن په خپله کوي او پای باندې مونږ خپل گزاره کوو تاسو اوس دا وي چې درې میاشتې پورې دوی نه کرایه ماخله دا ټیکه داران دي ما سره دوی په کړونو په باندې ټیکه اغستې را د چونګي هم د اډې هم او د لارې کوڅې هم چې کومه پارکینګ وغیرہ سټینډز دي اوس چې دوی زه پیسې نه لرم زه بس کوم دا پیسې مال تراکه دغه کرایه خپل د تنخوا ورکوم ملازمین لا په هغه باندې فائنانس ډپارټمنټ ځان غلې ک اورډر اپلای ورنه کو نتیجه سره وته او ټول نه پیسې واغسته ودا برا کوي لا خپل مسر نشته ری مو خسای سره مخیو نو سرکار خپل پیسې خپل لګیا دا نو چې دا فیصله کې دا فهیم صاحب نو دغه محکمه یو معاون خصوصي هم دی هغه ټیم کې به هم دی او که بدل او چې سو کومو دی کې دوه خبرې دي اوس خبره دادا چې هغه ټیم کې دا فیصله کې دی نو آیا دغه د محکمه وزیر صاحب ته دغه محکمه معاون خصوصي یا مشیر صاحب ته دا پته نه و چې زمونږ په ډپارټمنټ کې هم دادا مسلې راتلې شي مونږ ته نو پتا نو پتا خبر نو وزیر د سلیم خبر سره معاون خصوصي د سلیم قسم ما خبر نو صرف د گاڑی اړو خبر نو دي شي نه دا کیزه خو بعد کې هغه خبر شو دا دومره د مسرشته دی اي خو دین اړو خبر نو دغه دا غني چې کوم هم خلق راشي چې صرف ټي ام اي خلق برتي کول دي نور زم سکار نشته ار ټي ام اي چليږي سنگا تا غي نو کم از کم ځان خبر کا
چګر روانه څنګه دا ټي ام اي کې د نه دا مسله مخه ترازی غیبی امداد هغه جیدات ګور دا خو بشل مسلې دي کنه صرف ناس ته خبر نه دا منسټری خو صرف ني تاسو چې کلا یو زیک کې نه دا تاسو ریسپانسیبিলিটি دا ته کابینه کې د نه هغه ډپارټمنټ پرزیدنت کاوه اي کې د نه چې څومره مسلې ته هغه د پاره بیا لار اواره وي چې دا مو ته مسله دا تاسو دا فیصله وکې بالکل صبحی یو فیصله دا بالکل کرای معاف کې خو کرای معاف کیږي نو بیا مو ته دا نقصان دي دا مو ته اثر کې دا پیسې مونږ راکې تاسو هم سم کووډ د پاره 15 ارب روپے یو خې دی او نه ارب برې خې دی 24 ارب روپے دی دا پیسې مونږ راکې لکه څومره پیسې وې دا تقریبا دو کال تیریږي بلکې 25 جولای 2018 صبح په دوه مزل باندې مونږ وکړو چې تقدیر بدل کړی شو بدل نشو تقدیر بدل کړی شو بدل کړی شو په ووټ په غیبی امداد راغی تمه وا توقع دا وا چې چونکی پنځه کاله تیر شو دوه کاله بیا دا نورم تیر شو او په دې دوران کې با ډیر زیات خ کارونه خ ګامونه به د حکومت پورته کی اوس هر یو خبره هر یو الزام هر یو مسله کومګر اوجتو او هغه د کورونا په سر باندې اچونو دا مونږه نه صرف ځان سره زیاتې کوو د قوم سره زیاتې کوو د هغه خلکو دروغ سره وایو د هغه خلکو توهین کوو چا چې د خلک د ایوان تر رسولې دی په دغه کورسو باندې کینولې دي کم خلک چې چا ووټ ورکړي ها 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 ووټ چا ورکړي د خلکو تاسو چې کم خلکو رسول ما دوا تاسو ته دغه درکو کنه چې کم خلکو هم رسولي دا خلکو بهرحال چا منډیټ ورکړي منډیټ چا ورکړي عوام هم ورکړي دی اوسره نو فهیم صاحب دې کې اوس یو خبره دغه راځي چې منسٹر صاحب ضروري نه ده چې هغه ټولو خبرو هغه عقل کول وي هغه ته د هر یو خبرې پته وي ډپارټمنټ ته خو ات لیست پته وي هغه خو به د خپل منسٹر بریف کړو هغه ته اندازه نه وه لجبه کې دا وه ولې نه وه خبره دا ده مسله دلته دار روانه ده چې وفاق کې فیصله وشي هلته خوب ولیدل شي په سبا راشي کابینه اجلاس وشي میټینګ وشي یا اس راشي پریس کانفرنس وشي او وایي چې موږ دا فیصله وکړه چې هلته نه فیصله وشي په سبا باندې هغه دلته راشي نو په سبا باندې هغه فیصله دلته وشي اوس دا ډیټا چا نه ده کلیکټ کړی د خپل ډپارټمنټ څخه واتس اپ باندې راځي کنه نه نه اوس خو ډایرکټ کار هغه بریفینګ وګوري چې دا هم موږ کوو واتس اپ نو خبر کا سي درځي واتس اپ نو هم خبر وته دا بس صرف هغه چې کوم خبر وته دومره ډیټا نشته چې دغه څومره دکانونه دي دا غي سمرا لکا دا غي جنریشن سمرا دے او کا اغه جنریشن مونته نکیږي نو په نقصان سمرا هم سے پر ڈیٹا کیسه دا ڈیٹا چا تپوس کړي اس چن نو چې تپوس چا نه کړي نو ولې افسر هغه ته بیا پورا معلومات ورکی دغه بس صرف یې کار سره چې بیا هغه وکی بس ورځ هغهم ته ری افسر سے هم راضی سار شي او مازی گر شي او ما خام شي او شپه دا سرکاري مې کوم حل دے پرایویټ کې دنه حد بدل دے فهم سے ګوره خبر دادا چې زمنګ کم دلته د صوبې صورت حال دے من کله هم باغې باندې د هغې د ضرورت مطابق باغې باندې کله هم فیصلې نه دي کړې موږ هغې ته ترجیح ورکړې ده اوس هر یو خبره هر ایس او پی د سره لپاره هم تجاری کې د وفاق په سطح باندې ته څه هم فیصله کوي نو ضروري نه ده چې هغه فیصلې دې ټولې تل د خیبر پختونخوا کې هم په دغه ادارو باندې په دغه خلکو باندې امپلیمنټ کړي مسلط کړي روایت زمونږ بدل دي دمنګه تور طریقې د نور خلکو په نسبت باندې جغرافیه په بدله ده ضرورت لري ګراوند ریلټي خلک ګوري چې کم دلته زمنګه کم منګه سیاست کو پالیټکس کو بیا د خار او د کلو په سیاست کې دومره فرق ده د صوبو او د صوبې په سیاست کې ډېر زیات فرق وي آیا منګه هغه شانته د عوامي خلکو چې کم نمائندګي کو منګه د اغي صحیح مانو کې هغه ترجمانی کړي هم د کنه صرف یو ځل بیان جاری کول سره یا صرف د غزان له دوکه ور کول سره چې په فیسبوک باندې یو سټېټس ورکم په ټوئیټر باندې یو سټېټس ورکم کابینه کې ما یو فیصله وکړل او ټولې دنیا ته ما ویو خان صاحب ته ما ورسوله خو څه چې دغه خلکو ته ریلیف فائدہ نه ملو شو مرحال دغه وقتی تور دغه وقتی فیصلو باندې حکومت چلیږي ګورو چې راتلونکو وختونو کې کم لانګ ټرم پالیسی ده یا چې د کم سناد صوبې مستقبل دغه د آمدن ذریعے زیاتیږي دغه لپاره هم حکومت سم منصوبه بندی کوي سب پلانینګ کوي کنه روزانه هم بس دغه فیصلو ته ناست وي نه کوي وبکی اړو کوي نه نو وکړو کې وکړه دینه باد بوکی ډیر وکړه وګوره صبح نور خلکو خراب کړو صبح نور خلکو خراب کړو ورته کې دا ټایم ورکی عرفان صاحب سټډ باندې دا وخت پکې ولګي دا وخت پکې لګولګي دوه فهم صاحب د دې وجه دا و چې تیر وختونو کې خلکو دا صبح ته نقصان رسول ډیر تبا کړو او نو دا وکړه تیر شو دینه باد کې د شيخه ګامونه پورته کی او امید او توقع او تمه هم د ښه ساتل پکار دي اجازه ترکه الله پامه